څه وعدې او څه لوظونه څه اقرار را سره وکړه څه وعدې او څه لوظونه څه اقرار را سره وکړه څه مزل خو ته د مینې په دې لار را سره وکړه زه به مینه خپله دروړم ته ښایست در سره راوړه زه به مینه خپله دروړم ته ښایست در سره راوړه مینه واخله ښایست راکړه کاروبار را سره وکړه حیات الله حیات صاحب راغواړو چې د خپلو خیالاتو اظهار هم راته وکړي او غزل هم را سره شریک کړي حیات الله حیات صاحب وای جهان پدې کو تسلی تاریخ منلی خلک جهان پدې کو تسلی تاریخ منلی خلک حقیقت دا دی په نړۍ کې موږ ځپلي خلک یو جهان پدې کو تسلی تاریخ منلی خلک یو حقیقت دا دی په نړۍ کې موږ ځپلي خلک یو او هر ستمګر چې قدم اخلي زموږ په زړه کې ژړي هر ستمګر چې قدم اخلي زموږ په زړه کې ژړي دوی هزار نه وي که موږ هزار وهلي خلک یو هر ستمګر چې قدم اخلي زموږ په زړه کې ژړي دوی هزار نه وي که موږ هزار وهلي خلک یو او په څو څو واره یې تېروتې د لباس په خندا په څو څو واره یې تېروتې د لباس په خندا څومره نادانه یو موږ څومره سپېڅلي خلک یو په څو څو واره یې تېروتې د لباس په خندا څومره نادانه یو موږ څومره سپېڅلي خلک یو د مصیبت په وخت کې یو د بل ملاتړ نه کوي د مصیبت په وخت کې یو د بل ملاتړ نه کوي په ځانځاني کې مبتلا یو ځان خوړلي خلک یو د مصیبت په وخت کې یو د بل ملاتړ نه کوو په ځانځاني کې مبتلا یو ځان خوړلي خلک یو وطن مو لوټي لوټي پروت دی زندگی برباد شو وطن مو لوټي لوټي پروت دی او زندگی برباد شو موږ پښتانه یې په دنیا کې موږ ښاغلي خلک یو وطن مو لوټي لوټي پروت دی زندگی برباد شو موږ پښتانه یو په دنیا کې موږ ښاغلي خلک یو د امن درخت مو بر نه کوي د وخت له سره د امن درخت مو بر نه کوي د وخت له سره آیا ته موږ دا پښتانه صبر وهلي خلک یو د امن درخت مو بر نه کوي د وخت له سره آیا ته موږ دا پښتانه صبر وهلي خلک یو آیا ته دوی هم له غزل په پرته څه ونه کړه آیا ته دوی هم له غزل په پرته څه ونه کړه دا شاعران چې ځان ته وایي لمر ختلي خلک یو تشکر مننه